لا مساله هغه ماده کوله چې په دې سرسایه کې اکثر خلک دا تپوس کوي سو پیسې دي سکه او سو پیسې دي دا پیسې چې کوم دي دا د نبی علیہ السلام زمانه کې وي د سرو د سپینو وي هغه وخت کې وته دغه ویل دا دینار او درهم دینار به د سرو زر او درهم به د سپینو زر خو چرته یو حدیث کې دا نه دی راغلی به هیڅ صحیح حدیث کې دا نشته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته ویلي چې سرسایه صدقه الفطر ورکي یو دینار یا یو درهم یا یو نیم درهم یا دو درهم ادا ورکي نه درهم او دینار نه دی راغلی لکه نقدی پیسې دا نقدی پیسې چې موږ ورکو سو کوئی سل روپۍ دي سکال سرسایه سو کوئی یو سل پنځل لس دي سو کوئی دومره دي دا په حدیث کې نه دی راغلی موږ د ځان نه تشدد نه کوو بل ورځ ما دې باندې سلیکل وکړه په خپل غوال باندې نو بس بعضی کسان دا وي متشددین دي نو مال نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیویلی دا څه تشدد دی زمون تشدد به داد چې د نبی په خبره کله کو درېګو کدی ته تشدد وی وای او تقلاری زمون غرض داري چې خلک په مسله باندې پوهیش د الله رب العالمین دا دین په صحیح طریقه باندې زده کی عمل موږ له پکار دی په هغه طریقه چې موږ ته نبی علی السلام خودل نه دا چې موږ د ځان خپلې طریقې جوړو ټیک دا د علماو یو رائے ده رائے دا جوړ کړی دی چې را دا نقدی پیسې ورکه کې دی چې د انسان ته بل ضرورتي ته طعام ته ضرورت نه موږ وایو چې دی وخت کې زمون ملک غریب دی ار سړی وړو ته ضرورت شته کنيشته تاسو نه تاسو کومه په دې رمضان کې تاسو مې واقع بیان کړ کنه دي مختلف پروګرامونو کې مې ویل لاهور ولا واقع په دې رمضان کې په لاهور کې یو کس خودکشي وکړه د زارو ګولې واچول د افطاری پټین کې اخز نه ول تاسو کو دا سم مسله و ول پینځم ورځ زمون په کور کې روټي نه وبخښه هیڅ هم نه تاسو وګورئ مروجه ماته ولا نو ما غ ګلاسونه ډک کړل او غونه خاون مختم کې واست لونه می ناشته وغې ته مې خود خپل من ګلاس مخې ته کې ما ته سبب ته و چې خاون می ځان سره ګولې راوړې دا بوس خودکشي کوي ګولې واچوره او ګور پسې وس کړي سړی را پریوت چې ویوړو هسپتال وې دا خود دغه ګولې چولې ده زارو ګولې چولې الله خلکو باندې دا حاله دی باز انسان غد نشي کولې خپل حل نشي ویلې زمون مسلمانان خټول د غربت ملک دی نو ار انسان دی وړو ته حاجت دی او دا په حدیث د ابو سعید خدری رضی الله عنه کې راغلی دی چې صاع من طعام وای کنا نعتیها فی زمان النبی صلی الله علیه وسلم د نبی علیه السلام زمره کې موږ ورکول دا زکات الفطر دا صدقه الفطر صاع من طعام دی حدیث کې طعام راغلی طعام عام دی چې کومه معاشره کې کوم طعام ډیر استعمالیږي او خلکو ته ډیره فایده غوړ کوي اوس کزه لاړ شمه او زه مچ نه په دې وړو کې خو خرچه کم راځي او دا کجوري ګراني دی زه به کجوري ورکم په سر سایه کې نو چې دا زه مسكين لور کوم پیسو کې کجوري غله فایده ورکي کجوري په چرته خان او نواب خوري تا غریب دی نو دی دل چې کم دی په کار چې موړو ورولې دا هر کس په سر باندې یو سواع دی یو سواع بعض علما وایي چې یاره دا 2 کیلو او 100 ګرام جوړيږي بعض وایي 2 کیلو 177 ګرام جوړيږي اخیری مقدار چې دی زیات هغه 2.5 کیلو دی بس د یو کس په سر 2.5 کیلو وړو دا ولګوا اندازه ولګوا وګوره چې په کور کې څومره کسان دي بس هغه وړو برابر کا او چا کرے ولېګا دا جنس ورکول به کار دي کوم تاسو په حدیث باندې عمل کو زمون غرض هم دقه دی چې دا مسلمانان په صحیح حدیث باندې عمل وکړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو باندې